نن سبا په ځوانانو کې لواخ څخه مخ کې دی ویښتانو تویدل ډیر عام ستونزه ده. په هغه زموږ لسر څخه هر ورځ تقریبا تر سلو پورې ویښتان تویږي او دا نورمال دی. په ځینې خلکو کې دغه ویښتان بیرته ریګرو کوي، بیرته راشنه کیږي، بیرته وده کوي. دغه ویښتان د انسان نه د ږمنځ کولو په وخت کې، یا هم د سر د وینځلو په وخت کې، او یا هم کله چې انسان ویده وي بالغ باندې ورنه تلیږي، غورځیږي. خو دا نوټیسیبل نه وي، د پام وړ نه وي. خو که چېرته دغه شمېر له سلو څخه زیات شي، دا باید د پام وړ تویدنه ده، او دا بیا بالاخره د ګنجی کېدلو باعث ګرځي. په دې ویډیو کې به د ویښتانو د تویدلو په ځینو علتونو باندې بحث درسره وکړو. په ځوانانو کې بیا خاص کر زموږ په هیواد کې د ویښتانو د تویدلو ډیر غټ لامل چې ده، هغه ایموشنل سټرس ده. روحي فشارونه، روحي دباو، تشویشونه او ځورېدل، دا د ویښتانو د تویدلو ډیر غټ لامل حسابېږي. د دې وجې نه ډیر ځورېږي او ډیر تشویشونه مه کوئ. سیکنډ کاز چې ده، هغه لو پروټین ډایټ، ته داسې غذا خوړل دوامداره چې هغه کې پروټین کمی، مثلا دوامداره سبزیجات خوړل یا دوامداره اوبه لرونکي میوجات خوړل، ډرای فروټس نه، وچو میوو کې پروټین شته. دا لندې چې کومې میوې دي، دا دوامداره خوړل دي کې پروټین کم دي، دا هم د هیر فال باعث ګرځي. ځکه زموږ ویښتان پروټینی جوړښت لري، نو موږ ته پکار دي پروټینی ډایټ وخورو، لکه لوبیا، هګۍ، غوښه، کبان چې دی کې زیات پروټین دي. دریم د پور نیوټریشنز، کمزوري تغذیه. زموږ د ویښتانو د ودې لپاره، د سټیبلیټي لپاره، د تقوی لپاره، د ثبات لپاره وایټامین بی 12 پکار ده، فولیک اسید پکار ده، اوسپنه پکار ده، زینک، همداسې سیلینیم، وایټامین ډي، دا پکار دي. موږ ته پکار دي چې دغه مایکرو نیوټرنس، دغه مغذي مواد په غذا کې واخلو. د دې کموالی هم د هیر فالینګ یا د ویښتانو د تویدنو باعث ګرځي. او دغه مواد ډیری په میوجاتو کې او په سبزیجاتو کې موجود وي. څلورم غټ لامل چې ده، هغه داسې شامپو او داسې کلرز استعمال، داسې کیمیاوي، داسې شامپو استعمالول چې ډیر زیات کیمیاوي مواد ولري، رنګ مواد استعمالول ویښتانو لپاره، وسمه وغیرہ، دا هم د هیر فال باعث ګرځي. پنځم لامل چې دا هارمونل چینجز، انسان چې څومره وده کوي، څومره انکشاف دی د په وجود کې چې کیږي، وخت سره هورموني تغیرات هم پکې رامنځته کیږي. دغه هورموني تغیرات هم د ویښتانو د تویدلو باعث ګرځي، مثلا کارټیزول او پروجسترون او ټیسټوسترون او ډای هایډرو ټیسټوسترون، چې دې باندې به بل ویډیو کې ډیټیل سره بحث کوو. نو د دې هورمونونو زیاتوالی او کموالی هم د هیر فال باعث ګرځېدلی شي. شپږم لامل چې ده، هغه ځینې درمل داسې چې عقل انسان استعمالوي، هغه د هیر فال باعث ګرځي. مثلا د سرطان لپاره چې کوم مونږ کې متراپی کوو، د دوی کوو، انداشه انټي ډیپریسنټ استعمالو، انټي کوګلانټس استعمالو، د ټي بي ضد درمل استعمالو، وغیرہ وغیرہ. دا درمل هم د ویښتانو د تویدلو باعث ګرځي. ځینې ناروغۍ هم داسې چې هغه د هیر فال باعث ګرځي، مثلا شکر ناروغي، د ډایبټیز، یا مثلا د پوستکي اړوند انتانات یا ناروغۍ هم د هیر فال باعث ګرځي. مونږ په ورمیږه کې غدل او تایرایډ غدنه میږي، د دې فعالیتونه هم چې کله زیات شي یا کم شي، دا هم د هیر فال چې کوم دی هغې بای. او یو بل لامل چې ده، هغه ډنډروف ده، مونږ ورته پښتو کې پخه وایو. کله چې د چا په سر کې پخه وي، دې سره ویښتان کمزوري کیږي، نری کیږي، ځکه انسان ویښتان ګروي، نو له وجې بالاخره ویښتان ګرځي. او لاسټ کې به یو بل لامل هم ذکر کوم، فیملی هیسټري، کورنۍ تاریخچه، یعنې پلن ډول جینیټیک او وراثت هم په دې کې رول لري. که چا په کورنۍ کې دا ستونزه وي، نو هغوی هم هیر فالینګ سره مخامخ کیږي. پرته له جینیټیک نه، پورته د څومره کازې، څومره علتونه مې چې پاسو ذکر کړل، که هغه روحي فشارونه دي، که هغه تغذیه ده، که هغه پروټینی غذا او نه خوړل دي، که هغه ناروغۍ دي ډول ډول، د ټولو حل لارې شته. دا ټولې حل لارې موږ پیدا کولی شو، ټریټمنټ یې کولی شو.